هر مشکلی که باشه لمبرار تقسیم کرده است نو دې درې تامن هم دې درې لار مخلاصو ترڅو هوادوال دا موټران د مالداران سره کومک سوي دې پلوډي دراغه ورسو ان شاء الله خوش بختونه تیم انجینری یې تعجیف اوردان امرای وسایل لودور اتما بیخی ما خوش است ملا راز محمد خنجری قماندان لوای دوم جوزجان میگوید به خاطر جلوگیری از تلف شدن مواشی مالداران در اثر ریزش برفهای سنگین و انتقال علوفه برای مواشی مالداران به قریه ها و ولسوالی های این ولایت وسایط نقدیه این لوا را آماده ساختند و امروز حدود 5 اراده واسطه این لوا خوراکه های حیوانی مالداران را به شمار از ولسوالی های دوردست این ولایت انتقال دادند د دفاع وزارت څخه او خصوصا د 209 الفته کلوردو څخه او بیا د شبرغان ولایت دوهم پل لوا څخه دا موټران د مالداران سره کومک سوي دی پلوډ دراغه ورسو ان شاء الله نو دغه لپاره د خلک تر اغری دی او مور د موټران ور کړی دی مجاهدین ور سره دی ان شاء الله موږ خپل د ولوس په خدمت کې ما مردوم در خدمت اسم شب روز هر مشکلی که باشه لمبرار تقسیم کده استیم ان شاء الله در شب روز در خدمت ملت خود استاد استیم شب باشه روز باشه هر امکاناتی که ما مردم داشته باشیم ان شاء الله که اینا شریک میسازیم از سوی دیگر شمار مالداران از توجه و همکاری مسئولین لوای دوم جوزجان در قسمت انتقال خوراکی حیوانی برای مواشیشان ابراز خرسندی می نمایند موږ مالداران خلق راغلی دلته کماندان صاحب د لیوی دلته زموږ سره حاضر دی تشریف لري چې هغه نقله وسایل چې څه د ده په اختیار کې او د ولس په اختیار کې کړی دي چې ما مردم یک موتره پیدا کده نه میتانستیم امروز همې موتره د ما مردم داده است ما برادره ما مردم ور رفته نه میتانیم د خانه همې موتره داده است همې ته خدمت کده است امارت بهتي ما بیخي ما خوش هستیم مرز د امارت څه ډېر خوشحاله د کومندان صاحب د لیوی څه موږ سره څه کومکونه وکړه موټره د ورور چلیږي د دفاع د وزارت څه موږ سره څه کومکونه گفته است که در پی ریزش برف های سنگین در مرکز و ولسوالی های ولایت جوزجان مقام ولایت به تمام ادارات دولتی هدایت سپرده است تا آماده هر گونه همکاری به گیرمانده ها و متضررین برفباری باشند. بسم الله الرحمن الرحیم دا چې تیر څو ورځې راهیسې په هیواد کې په بېلابېلو ولایتونو کې واوره ورېږي د زیات اورښت او طوفان له امله د هیواد لوې لارې بندې شوي دي سیمې ته د 201 شهید افتا فرقې پروان لیوه انجینري ټیم ځان رسولی تر څو یاده لار د ترافیکو پر مخ خلاصه کړي د یادونې وړ ده چې د سالنګ ولسوالۍ کوکلامي دره چې یوه پرنفوسه دره بلل کېږي
تقریبا تر 15 زرو پر نفوس پکې اوسېږي. نو د دې ادارې وګړي هم تر اوسه پورې بند دي، نو لارې خلاص لارې بنده ده د موټرو پر مخ. نو دې ادارې ته موږ هم د دې ادارې لار به خلاصوو تر څو هېوادوال له ستونزو مشکلاتو څخه خلاص. سالنګ ولسوالۍ کې دا څو ورځې واورو په اثر باندې لار بنده وه، نو ډېرې شدیدې واورې شوې دي. نو دا د انجینرۍ ټیم اخته ده، دلته خپل وسایل او وسایط یې راغوستي دي. نو عملاً کار شروع دی، دا څو ورځو نه دا لاره بنده وه. نو ملګري دا چې الحمدلله ورته رسېدلي دي، انشاءالله په نږدې وخت کې به دغه لاره خلاصه شي. بسم الله الرحمن الرحيم. زما نوم شمل عبدالرشید از درې دیپلومي ولسوالي سالنګ ویلیا قلاتک است که از شش روز بر این طرف راه مردم بر رفت و آمد بند بود. ما تقاضا کردیم از لوای دوی ولایت پروان که خوشبختانه تیم انجینری اینجا تجریف آوردن همراه وسایل لودر اسکاواتور. آغاز به کار از امروز شنبه ساعت 12 بج آغاز به کار کردن که راه مردم باشود تا دره کوگلانی مکمل باشود. و از مجاهدین از لوای پروان از وزارت دفاع ملی ما بسیار زیاد تشکری میکنیم. دیگر خرسند هستیم، خیر میبینن که همکاری کردن. بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي في سلي قطاي فنامة شمال زون دد وصونال فتح كل وردو اولي لواء او دوهمي لواء طول لواء قانو بلكي دا كل وردو استراري كمانو ببرام كاري بانجي بباريا بلايات كي دسدونا رادا انترنشنال موتر خلقو تورك ولسوا دا اغو خوراكي توكي ترمالو تر سرحات تلوري او پروتوسيوم يرسوولي انشاءالله نور هم استراري كميتا لاس بكار دا او كار كي د افغانستان اسلامي امارات ملي دفاعي ځواک خپل د ولس سره څنګ پر څنګ ولاړ دی. په سختو حالاتو کې به انشاءالله همکاري ورسره کوي، په واوري په یخ په هر وخت کې خپل د ولس سره دی. دغه غواړو چې زموږ سره هر څه امکانات لري، هغه دې زموږ سره نه نظاره کې موږ ډېر په عذاب یو. موږ د دغه الفتو کل اردو څخه ډېر خوشحاله یو، ډېرې مرستې راسره کړي. ما سره یې داسې مرسته کړې، موټران یې راته رسولي دي، زموږ سره پلورونه یې رسولي، مالو ته اوس یې هم مرستې روان دي. بس دغه کومکونه ډېر زموږ خوشحاله یو. دلته اوس پیله درې موټره اوس ولاړ دي، درې نور راغوښتي دي، را روان دي. انشاءالله زموږ کار په مخ سره وړي. موږ ډېر خوشحاله یو د اسلامي امارت څخه چې دغه موټرې موږ ته کومک راکړی دی. موږ ډېر خوشحاله یو. ګوره امارت کې اسلامي زموږ سره ډېر همکاري کړې، ډېر کومک یې راسره کړی. بیا دا لیوا راسره کړی کومک چې موټرې راکړي. نو اوس موږ ډېر الحمدلله خوشحاله یو چې زموږ سره همکاري اوس
Thank you.